عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله حدثني بأمر أعتصم به قال قل ربي الله ثم استقم قلت يا رسول الله ما أكثر ما تخاف علي فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بلسان نفسه ثم قال هذا ترجمہ د لسان د جبې د استعمال په باره کې سبازي بنیادی خبرې ما کړې لسان جبا دا د الله یو نعمت دی او دا اندازه هغه وخت کې وشي چې یو داسې بني آدمی چې هغه خبرې نشي کولی ګونګی وي بیچاره څوک چې ګونګی شي نه یې سره کوڼ وي ځکه چې هغه اوري نه خبرې نه اوري نو دې وجې نه زده کېږي نه مونږ دې سزونو باندې چرته سوچ نه دی کړی چې الله رب العزت بعض خلق صحیح سالم جوړ کی او بعض په ایک سکه میں پیدا کی زمونږ عام روش دا الله د نعمتونو په باره کې د خندنی دی یو بنی آدم له الله غ نعمت نه ورکړی او بل سره نه بل ورپورې خاندي یعنی دا نه چې انسان دا الله خپل ورکړی شي نعمت باندې شکر ادا کړي خاندي پچمو کوي او ډېر خدا سری چیری وی دا د فلان کی عمل نتیجه دا او ډېر فلان کی عمل نتیجه دا حال لای چې دې کې د چا سره نتیجه نشته دا خو الله رب العزت قرآن مجید کې فرمایلی دی چې الله انسان پیدا کی نطفه نا سمودا پس هغه د وینې یو ټوکړه شي هغه نه بیا د غوښې ټوکړه جوړ شي نو په یې پسې الفاظ دي مخلقه او غیر مخلقه یا پکې الله شکل جوړ کی یا جوړ دگی یا تام جوړ کی یا ناقص جوړ کی کائنات کې داسې چې موږ تخکاری دا د الله تخلیق دی دا الله جوړخ دی پښتانه ورته پیدا وخت وی دا الله پیدا کړی دی ته دی وجه نه دی یو سړی وجود روغ دی رمټ دی سالم دی نو دی کسې جگه نشته دا خو د الله یو انعام دی په ده باندې چې دی روغ رمټ سالم جوړ کړ او که یو انسان کې الله سے خامی پیدا کړه خداغه مقصد دانه چې د پلار مور پلانې ګنا کوله دا خو دی ولا ګنا پلار او مور کې او سزا اولاد لور گئی دا هیڅ قانون نه هیڅ طریقه نه ده په دې باندې الله ابتلا کی د مخلوق انسانان په ازمایښت دا غی د صبر او د شکر پیمانی ګوري ته چا وجود چې روغ دی هغه ته ګوري چې دې څنګه شکر ادا کوي که نه ادا کوي او یو سړی چې هغه ناقص الخلقت جوړ کړی دی د هغه شکل یې خراب جوړ کړی دی هغه کې څه کمزوری پیدا کړی دی نو د هغه د صبر جذبه ګوري داس د شرافت یا د عدم شرافت معیار نه دی
تور رنگ او سپین رنگ او زړ رنگ او لاس خرابېدل او خپه خرابېدل دا د الله تخلیقات دي. که په دې بنیاد باندې وې نو بیا خو د سیدنا بلال نه څوک کمزور او خراب سړی نه و، ځکه چې ازر خرید غلام و، هغه تک تورو حبشیانو کې سپین سړی نه یې ښکلی بنی آدم پکې نه یې زموږ په نظر کې، لیکن دا هغه رتبه چې موږ حدیث کې وګورو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې معراج نه راغی نو فرمایل بلال اسما و خش خش تا کا قبلی فی الجنه، استاد اخبار استاد اخبو کشار ما جنت کې مخ کې اوریدو. یہ دا تمثیل وی دانے چې دل ته تلو خو څنګه چې دل ته کې ته زمانہ مخ کې زه استاد اخبو کشار څنګه یې نو دغه شان ما جنت کې مورید د دینه د رتبه پته لګیږي چې د انسان د رتبه تعلق داغه د لویوالي تعلق داغه رنگ سره نه دی، داغه نسب سره نه دی. لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوى. کتابونو کې ډېر تعریف کوي خلک چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم آخري خطبه ویل دا خدا به لقوامی قوانین ټول پاري جوړ دي وته وکړه منه مسلمان بکل ادا منی چې لا فضل للعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا بالتقوى. دیس عربی پا عجمی بانے فضیلت نشتا و ندا عجمی پا عربی بانے فضیلت ستا الا بالتقوی تقوی پا بنا رازی ولا الفضل لأحمر على اسود ولا لأسود على احمر نرس پین پا تور رونا تور پا سپین بانے سا فضیلت ستا. مسلمان ننا خلق دے چاگی تعریف خکی لیکن عمل نہیں تتش تعریف نه سن جوړیږي. پکارای چې سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې پاکو خبره اتباع کی خپل ځان د مطابق فټ کی اوس واجب هوا رالو ته ده. په یو حدیث باندې اعتراض راځي یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو فعل اعتراض راځي و دا خلق و طریقه دارا چه دا غینا دا سر نه انکار گئی خواه چه نرازی نه دیشوی دار جهالت حد ده خواه دیر دای سزونش تره چه دا غینا خلق انکار پده وجه کی و دا سن نوی مسئله نه ده دا دیر پخوان ده خواه پاکو هن که دی بنیاد سر سید احمد خان یخ ده خواه بلکه زه یو مقاله زما زیر ترتیب ده چې سوال لسم اسه ده کې خلقو د قرآن څنګه تحریف شروع خلق ملائکه او تسوی تقدیر تسوی جنت او جهنم دا څه شی ګڼي مسجد اقصا څه شی ګڼي حدیث پرې ده حدیث خو ډېر قرآن مقابلہ کے کمزور اسی سے قرآن کے خلق و تحریف شروع کو دے جنڈا پور تکڑے دا سر سید احمد خان خلق ڈیر تعریف کی دا اصل تو ہم دے بی دینے آگے کر لے اور آگے پر اتباع کے ڈیر خلق چلی گی دا سی دارنگ مرزا غلام احمد قادیانی دا قرآن الفاظو کې تحریف کړل دي دا غي معنی بدل کړل چې دا ختم سمانه ده ختم نبوت سمانه ده دا نوې شی نه ده زمونږه طریقه دا خپل چې کله یو حدیث صحیح سند سره ثابت ده نو مونږه یې که سمازرت نه کوچا ده چې کله زمونږ د دین د اصول خلاف نه ده صحیح حدیث ده وسه
پدے کے معذرت خواہانہ رویہ خپلول د مسلمانے کار نه دی او دام یو غلط رویہ ده چې انسان د یو غیر مسلم د خبرې جواب پدے طریقه گئی چې د سر نه داغې نس نه انکار وکړي تر مسلمان کار نه دی. قرآن سورۃ الفرقان کے اوگو رہے نور بیشمیر زینوں کے اوگو رہے چال تک مشرکینوں پر رسول اللہ علیہ وسلم اعتراضات کلی پاغد خوراکس کا اعتراض دے رہے روڑے اولی خریخ یمشی فی الاسواق دے بازار کے اولی گرزی دے منگ دا پارا یہ چینہ اولی نہ پیدا گئی دس رو ذرا اس پین ذرا غرونہ اولی نہ جوڑے دے انسان ولے ریخ تدی خلق اٹھے رحم دردی رہا تدی خیال لائے چزبا قرآن کے و حدیث کے تحریف ہوگم نو خلق بخبر ہو منی تا جواب تو سلگے دے دا پارے جواب کے چز خلق و تو خیم نو دی وہ منی خبر تا ٹیکا غستے رہا قرآن نے چلز دگخ دا ټول سوالات کړی دی خلکو قرآن دا نه دی ویلی چې ډوډۍ نه خوري خوري وړ ډوډۍ هل کنت الا بشر رسولا دی ته وایې زه نه مگر بشر یم او رسول یم د بشریت چې کومې تقاضی دی هغه په انبیاء علیهم السلام کې موجود دی صفا خبره ده بس البتہ غیبان یو اضافی سیز دیتا عصمت وی اجدا خبر دیکھ دا معذرت ضرورت نشترے لیونی دیا گا علماء چاہیے جواب نکی نور اس جواب ضرورت نشتر آیا مشرکین مو منی منافقین منی یہود و نصارا منی مسلمان نہ منی بل بیسو کو منی دار وینا دا غلط دا ابو بکر صدیق بارے کے مشہور دا چکل رسول اللہ علیہ وسلم معراج لڑ واپس را گئے حالے ہوئے مشرکان مخ کی خبر شو ابو بکر صدیق نو خبر خلق آپ اور خندا کو لے چاہ آشنا ہو بل سے ہوئی ترس پکاوی خبر اگر وہ لگا ہوئی رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی آو جی ٹول نمک کے ذر تصدیق کو ہم چوٹی پوئے داخلک دی ایمان پر تقاضا نہ پوئی رے جواب نے ضرورت نہیں سر یو جواب کوا بل جواب کوا بل جواب کوا نہ مسلمان کار دائی چکلے ہو صحیح سند سر حدیث ثابت ہے امن نو صدق لار بن کو لاوے انکار حدیث رے بپوش دگا خبر انکار حدیث تو دیبا نے لار کو لاوی ابیا ڈیر عجیبہ عجیبہ استدلالات کی کہ امام بخاری کو معصوم نہ رہے گا وہ تو ہوئے گا نا تو معصوم ہے استا اعتراض میں سوک پاگل ہو رہی امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ صحیح بخاری نکل رہے اغخ پلا پورا کوشش کر رہے لیکن دا کوشش باوجود بعض روایاتوں کے دا روات نا سے غلط اشترے لیکن دے دا مطلب نہ رہے کہ تپائے صحیح بخاری کنڈم گیا زب زیو خیمتا تھا چدید کم زین دا خبر ہی گئی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھ لی کہ دزم کے پمخ بانے دا قرآن صحیح ترین کتاب النشت اور دا غلطے نہ خالی نہ دے مگر قرآن مجید نہ بے داغے سے مثالوں نے پیش کر دی چ امام بخاری اور روایت پیش کر دے چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے تور داخل شو سیدنا بلال ورسرو دستون میس کے درے دو منزے اوکر دو رکات ہے اوکر بل رکات کے وئی بل حدیث کے وئی چ منزے نہ اوکڑ
سند داغه هم صحیح ده لیکن یو کې اثبات ته ول کې نفي ده دا دواړه جمع کېدې شي دا نه جمع کېږي لہذا په دې کې د یو روایت کې د یو راوی نه خطا شوی ده هغه روایت ته چې پای کې نفي ده چې نه ریکړه د خبرې دا مطلب نه چې جمع کې غنه خطا نه ده شي نن چې کوم خلک اعتراض کوي هغه نفس د حدیث په متن باندې کوي دا دوه جدا جدا خبرې ده د عقل په معنی ته لیا څوک به ګړي روح یاره غوي مثال پېښ کړه 14 شوي شل مثال نو هم ته معلوم ده یويش دا کتلې نه اسه شه در رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث سره ودا غته نه کو تیر جمع ما سے اشارے کڑے او سمزا اشارو بانے اکتفا کو دیرا پارا چرا خلق پوش لما کتاب دیوانے بفضل اللہ زیر ترتیب دے او پہ ایک ما گن شواہد لگلے یونا دونا بیشمیر شواہد او انشاءاللہ نن رسول صحیح بخاری درس کے ذریعہ دو حوالے بورکوم طلب اولا ادا وامو دکار نہیں زکی الدن بیانو خدا مسلمان کار در تو خیو دا اغا کار سشے دے دا اللہ دا رسول خبر منل جبا دا اللہ یو نعمت تے قرآن مجید کے لسان و شفتین دا جبے ذکر دے چی جبا اللہ یو نعمت جو کر دے شفتین دوارا شنڈے دام یو احسان دے دا اللہ د انسان چې شونډې نه وي او جبې نه وي نو دی به څه خبرې وکړي په دې ژبه باندې مونږه څه ژبه وایو عجیبه څیز دی یو هغه ژبه ده کوم چې زموږ خوله کې ده او یو هغه الفاظ دي چې هغه زموږ د ژبې نه راځي نه ته مونږه ژبه وایو انګرېزان هغې ته مدر ټنګ وایي بیا دنیا کې خدا او یو زر نه سیوا جبې دا الله پیغام قرآن مجید په مختلفو ژبو کې د دې اشاعت چا کړی دی زموږ خلک خو چې ایلی او سړی په کڼاوه کوک شي نو د هغه په دې بیانول به شروع کړي د هغه کمالات نه وایي د دنیا تقریبا په هر جب کې د قران مجید رسول سعودي حکومت کړی پښتانه اوسم راغلي دی خدای اعتراض له تګړي دا چلے وکو دا چلے وکو ستا په کلی کې چې سړی لږ غوندې مالدار شي دا غخ په بیا پزما کوي پارام کې راځي ګور هر چا کې خو خلق د چا د کمال ذکر هم کوي اگر هر څنګه خلق چره لیکن کم سے کم دا الله کتاب قران مجید داغه په هر جبه کې ترجمه کړی دا دنیا ګډ ګډ ته رسول داغه خپل فریضه ادا کړل اته دې دا پاره کړی دا چې او جبه والا انکار نه کی چې موږ دا الله ستا کتاب نور رسول ته اتمام حجت وایي دا اتمام حجت الله د عرب و ناخلی عجم دا کارون نه گئی دیو بخپل یو مسلگی خبره مخ کی گئی بس هغه د پار سر ما دی قران کې دا مسلک خبره نه ای د دیو جنا زمون خلق قران ته ناراضی دیو په دې باندې ډیر خراب دی هغه والله تعالی رحم الله هغه وخت 13 جمعه ما هغه ذکر کړو اگر وی خلق پا امین او پا رفع الیدین بانے حرب و ضرب تا خبر رسی حرب جنگ تا ہوئی او ضرب و حلو دوئی دیو پا دے جنگو نا کسی حال لائے چدا ثابت تی در رسول اللہ علیہ وسلم تو قرآن خدمت سوک نگئی اگر حجت چا اگر اتمام حجت پائے بانے کی یا اگر قرآن مجید دے دیکھ والا پختانہ خوڑ رازی نا
نی مولیان راضی نی عوام راضی دا جب قرآن مجید کے صاف لکھ دی لسان و شفتین اور دا اللہ نے متن کے اختلاف و السنتکم و الوانکم استاس و رنگنا مختلف تھی دے او بلنا اور استاس و جب مختلف دی منگ دا معیار و گرد و دسشی دا ذلت او دا فضیلت دا پختون دے پختون ہوئی اور دا پنجابی دے پنجابی ہوئی لیکن دا خو اللہ نعمت لی کلو جب بانے ہو قوم نہ جڑی گی قوم جڑی گی پاکی دوان دے مسلمانی او ملت تے ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین منگا عجیب و غریب سزنوں کے تقسیم شوی ہو اور آگے وجہ دارا چ قرآن خوال منگ ورزونا او کسوک ورزی اے پغور نگوری آگا مکی پر مکی مارنا چستو بس وہ گوٹھے لگو ہے لگیا رے پمخ نہ پائے کہ سوچ گئی نہ فکر گئی نہ اور تخبر غلطے اخکاری جمانہ غلطے کی بعض خلق داسی چی خبر کئی نو اور عیدن کے پائے خن پوئی اور بعض داسی چے ہر اور عیدن کے پائے پوئی نام دا اللہ ہے انہیں مت لیکن آگ سڑے چاہ ڈیر خط تقریر کو لشی ڈیر فصیح و بلیغ دے ہر سڑے داغ پہ خبر پوئی گی باید چاہ مومنی صحیح حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زدائے سڑی پبارے کے ڈیر یہ ریگم چاہ منافقی جب ڈیر مزیدہ رہی لیکن یہ نفاق پکی تقریر بگئی نظم کے عثمان قلابی اوزے گئی لیکن داغت تقریر کے نفاقی شزوز بھی پگی قوم خلافی دادا اکثر و بدعات و شرکیات و دغ نتیجے کہ تقریر کو لے گئی لیکن پائے کہ بدعات و شرک طرف تو ترغیب دادا اللہ انعام دے سیدنا موسیٰ علیہ السلام چے اللہ لے گو ورتویل فرعون دربار تل شخ آتب الدین بیان کے خدا خبر دا و ٹک دا زم لیکن زما خود دیر مودش ودا چما دا فرعون جو نہ دا ویلے دا مصر جو مانے رشو دا نہ لس کالا زم ادین کے بادشاہ اول تک میں داغی جب ویلخ تو دے وجن زما سوال لارے چ زما رور ہارون اغت ہم وحی لے گا زکا ہوا افسح منی لسانن اغاد جب لحاظ سرا مان زیاد فصیح دخ تم خلے کسے گئی اسے چدا جی اگر معشوم نو سروٹ کے خلے تا چولے گا تو جب لار اس وجہ دلو نہ تو روک جنو خل کو کار ہم دگئی وجہ تو کسے گئی تو قرآن ہوا ہے تو قرآن سوئی ہوا افصح منی لسانا اگر فصیح اللسان دے اچھے کم خبر کی نہ خل کو ذہن تو گزی گی مانا کو یہ رشے دا خبر پدے آیت دیر مجھے منگ نہ پوئے دوں انسانی تجربات چراشی نو پتہ لگی زبا کش رور مہراج صاحب دیں انگلینڈ تو تلے والتے کہ بدی اتشانگ ریزے ویلا پختانہ ورثہ رہنا ادلتے چرا گا نہ پختو دے رشے وہ خبر ہے چبے کو نہ مرے بے وہ چیدا لاس پیدا سے کول زپو شما ہو ہوا سو ہمیں نی لسان دا مطلب دائیو جب یہ رشی خدا اللہ نعمت تے فصیح اللسان کے دل دا اللہ نعمت تے وہ مسلمان لپکار دی چ جب غلط نہ استعمال ہو خاص کر آگ سڑے چا خطیبی عالم کم چ قرآن و حدیث نہ واقفی داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وارث دل پکار دی چراغ اخلاق مخبل کی
داغه عادتونه خپل کیا ته نیغ نیغ نه کیږي دا وکنځلې گئی بدرت به وای دا څنګه عالم ده دا څنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وارث د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثین دا څنګه نه په منبر ناشې کنځل گئی قران مخه تناستی قران کولوی او کنځلې گئی دا عالم ویل ګناه ده عالم نه دا شرم خبره ده چې سړی د قران مخه تناستی او کنځل گئی او سړی منبر رسول باندې ناشته یا په مصلا د رسول الله دی او ته بو دی وای دا موسی علیہ السلام ته قران حکم چې کوم لیکل دی هغه داري چې ته لړ شي حالته نو فرعون سره به نرمی کوي قولا له قول اللینا دواړه هغه ته په نرمه خبرو کې زمونږه امیان د مولیان نتیج دی مولیان د امیان نتیج که عالم حکمت عملی کوي څه طریقه باندې نو خلک څه وایي پیسې یې ورکړي تارګه پسې شي پوي ستا زمير خرسيږي او ته په خپل حق پرس عالم هم دا ګومان کوي او په قران عمل کوي په حديث په عمل کوي ته پرې دا خبره غته داوته بہته مو اخ او ضعفات اللسان جزو رستو راضی کم تفصیلا ان شاء الله دغه ودا خیم تاسو چته پجه بداسي او خبرو کې چا سړی کې نه دی دل ازاري وایي تر مسلمان کار نه خلز عصره کنټرول ساته کم حدیث سوایله راغه مطلب دغه خلوا بند ساده او ته بہت بنا چې کلت کلت ته جوړ کړی لچر کې پښان وو خبره چې کې نرمه سره غوا سوچ کوا فکر کوا زاید الراشدی صاحب یو تقریر کو ما ډیر دل دا کی څه کړل خبره اصل کې د هارون ده د علماو کار دای چې کله هغه یو سړی کې جرم ویني چې دا کې دا جرم ده او چې کله هغه جمعې پر مخې تکی نه کړ نا به د ګنگا په بولم به او تاسو ټول خوشاله هي چې ډیر ښه عالم دی ولا حق خبره وکړه په مخې خبره وکړه ته وایې خپګېږم دا سړی مسلمان نه دی په مخ د چا بد بیانول دا الله کار دی ته انسان کار نه دی ته وایې دا ما کمال کړل دا هو قیامت پر ورځ الله خپل مخلوق قدرې نور ته وي تا داسې داسې کړی ته دا کله نه پاره پوسټ باندې لګېدلې کله نه طرف شوې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه خدا نه وا اب عیب بیانو اسلام کولا فرمایلو ما بال اقوام يفعلون كذا وكذا د خلق لس شوې دي زمونږ ملګری او داسې داسې کوي نوم به راغس په مخ به خبره نه کوی چې تا داسې کړو دا ډېر وخیار ځان ته ویل چې سره ما هغه په مخ باندې ویم ته د اولوهیت په سټیج ناشته تا د ربوبیت دعوا کړی ده ته کار سره وایې دا نه درست طریقه ده هارون الرشید یو مسجد ته لاړ امام صاحب چولی نه بس هغه شروع کړه دا هغه بده بیانول شروع کړل شروع کړل شروع کړل اوخه خلکو ته دې دور په شان ته نه و چې پاسې د امام بي دي وږي یو سړی لوی سړی کیږي نه هغه سړی لوی سړی نه کیږي دا پټې غوند عقل پکې نه دی ډېر ګرم وي او دا نیمګړې علم چې دې هم ډېر ګرم وي او ته وته وای نو انجام ته سوچ نه کوي چې څه انجام به دې خبرې اخپل غوسه ښکار کړه هارون ایثار شو سنت یې ولته وکړه او بیا امام صاحب ته تا سره مې لکار دی لاړل یو ځای کېناستل
ورته داتا چې کم زما عیبونه بیان کړل نو دا تا ما ته تنهایی کې نشو ویلې تا ما ته نشو ویلې چې خلک ستا په باره کې داسې طریقه لري زه د ټولو خلکو مخ کې شرمولم یې ته شرمول وای دا کمال نه دی دا د علم انداز نه دی دا جاهلانو کار دی اغلې شو بیا ورته دا راته وایا چې زه ډېر لوی کافر یم او فرعون ډېر لوی کافر و ستاسو خیال نه فرعون لوی کافر و نو قرآن څه وایي چې موسی او هارون ته څه وایي چې تلاړ شو ورته ته کافر یې قولا له قولا لینا دواړه هغه ته نرمه خبره وکړه په نرمه هغه سره خبر وکړه درشتی و نه یې سختی و نه یې دا ټول بس جاهل خلق دی زمیدار زله ولا تورکې دی وسمیږي په نرمه خبره نه پوهیږي تم لگا خبر رویه بدل لگا ده د جبې درست استعمال د جبې صحیح استعمال در انبیاءو طریقه را خبرو ماغ کول د لا اله الا الله محمد رسول الله لیکن لهجه نرمه کم حدیث سمایل ده پای کې هم دا خبره ده سفیان بن عبد الله الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ بنو ثقیف طائف سره تعلق تھا سفیان بن عبد الله الثقفی رضی اللہ عنہ فرمائی ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تویل دار ابن ماجہ روایت 3972 مسند امام احمد کی دا حدیث و اتزائلی کے لئے اور داغے الفاظ داری چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې ما ته د یو داسې خبرې په باره کې څه ارشاد وفرمایې څه خبره وکړې چې زه بیا د بل چا تپوس نکو یو بنیادی خبر راته وکړه چې بیا د بل چا نه د تپوس حاجت نه صحابه صحابه بس چې بل چا پسې نه ګرځم هغې په دې پوهېږي چې د پیغمبر حدیث صحیح دا اوس پکې غلط حدیث ځوانی دی ځوانی باندې ګماني دی او ګماني سه سه کوي لایق دی مل حق شه غپ شپ ملګو مړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامین په هر زمانه کې قبل اول لازم دی کچھ لاغه حدیث صحیح نه ځوانی شعر ته پس شي ایمان لري دا حکم مسنګ پورګه دنیا کې یو فرقه خو نه چې سړی راغې سر وټګی یو فرقه دې ته قرانیین وای اهل قران زاندو نو کته غی ته چې اطاعت د رسول فرض نه غی او فرض ده په کوم حیثیت فرض ده مدغل ته بیا کار خراب شي د نبی په حیثیت فرض ده غی وای نه د اول الامر په حیثیت فرض ده نو پدې زموږ طالبان هم نه پوي ځکه دې ته وداباس سوکې نه ویلمر په حیثیت دا مطلب دی چې ترکه می ژوند دی او نو واجب الاطاعت او اوس هغه وفات شه دی نو لمر نه نه اطاعت نشته وی ته وایه قران کې د اطاعت لپاره قوانین خود لري اطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر منکم اولو الامر دا رسول نه رستو کړی اجدا کړی دی ته دې مطلب دا دی چې اطاعت د رسول ځان له فرض دی او د اولو الامر ځان له فرض دی د رسول اطاعت د رسول په حیثیت فرض ده علماء په حیثیت نه ته دی وجنه ورپسې سوی فین تنازعتم فی شین کچې رستاسو اختلاف پیدا شه پسې کې اختلاف یې چا سره پیدا کیږي رسول الله سره یو کافر رسول الله سره چې اختلاف پیدا شي بیا د مسلمانانو ته مکه دلان ته قرانیین وی دلیل دی ورسره دا کوم چې تشه دورې کوي کنه منډه وای دی غریبانو له سوړ دي نه ا زموږ مرګه ډاکټر صاحب
تمہاری دیلا قرآن نہ ہوئے بھائی ناشنا ہو لگے نہ ویاس مجھے پس اقرار کو جاؤ استا خبر ہو ٹھیک دیلا قرآن نہ ہو سکے ایسے گپ لگے دا آیت کریمہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدا اطاعت خی مستقل اطاعت تیرا اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم فین تنازعتم فی شئن کہ چرستا سے اختلاف پیدا شو اولی الامر سرا فردوہ الی اللہ و الرسول رسول اسم واجب الاطاعت مجھے دا حدیث نہیں نبی اسم واجب الاطاعت چرا حدیث سے حیثیت نہیں نبی اسے شے واجب الاطاعت کے قرآن خپل دا حدیث دا حجیت دا پارا اعلانات کئی لیکن خلق پا قرآن نہ پوئی دا صحابی پوئی گی ما تے او خبر دا سے ہوکا چستان رست دا بلچان تا پوسنکم آتسم بھی چپاغیز اعتصامکم منگولے پہ کلکیو لگوں لاغرہ تو فرمائے القر ربی اللہ ربی اللہ ہوا ہے یعنی ستا پجب دے کلمی دا لا الہ الا اللہ لوایا دیتا حدیث کے افضل الذکر ہوئی دا افضل ذکر ہوئی اور دا ذکر دا طریقہ نا چاہے تو سپیکر تکینا ہو چکے ہو خروڑی ہو یا لو گمن پشان ناسیا او لسدر لا الہ الا اللہ وایا خلق دیتا پسی ہوئی ہاں دیوبندیان دی شرمی دری علماء دیوبند ٹول دیتا بدعات ہوئی چغبان ذکر بدعات دے غیر موارد شرعیت لالا حنافم مسلک دے امام حنیفم فرمائی چی پا جماعت کے پا چغا ذکر کول حرام دے ما سوا داغنا کمچی شریعت کے ثابت دے پا دے بدعات ہو چاہ سا پروانیش تا بس کئی لگی آئی پیسے چلے ہوگا ہو کلمت ہوئی بے ویلے دا پہ پدا سے طریقے ویلے چپائے طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ویلے پدی وجہ گناہگار دے ربی اللہ او آیا دا دے جی بھی بنیادی کلمہ دا لا الہ الا اللہ او دا اصدق لٹولنا رشتی نے کلمہ لا الہ الا اللہ دے دے وجہ دا افضل الذکر دے دا بنیادی خبر شوا دا جی بھی تو دیا پوزیٹ پخبل معلوم شوخ چی شرکی جملے بنا ہے آفات اللسان کی رمبنے آفت آدھ شرک اظہار دے پخبل جبوان تو بیا اور تماویل یا رسول اللہ کلمہ دا لا الہ الا اللہ خماویل دا سشیرے چداغے استعمال غلط سڑے تباکی یر راضی پدے باندے چھ انسان دے دے ایمان نم لاسو بینجی نا غیر پارے آگا تاریخی جملہ ویلے جتا بنی اور دلی مخینخ وے فرمائل فاخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلسان نفسی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل جوونی ولا وے فرمائل حاضر تدے احتیاط پگارت انہیں پجب بانے کل سڑے آگا کفریات ہوئی چاہ کلمت لا الہ الا اللہ دل فیدن اور گئی بیا صوفیاء کرام اگیو مختصر خبر گئی اخکل خبر دا اقدار چی گوہ دا جبا دا یو ڈیر نرم سیز دے دا چی کم خواتا ہے تاویں گے لیکن اللہ رب العزت دا دینا دو دیر شو غاخون شپول تو گڑے دار چا اخلا کے دو دیر شو غاخون ایک چا پریو تیا خود جدا خبر خو پخلو کے دو دیر شو غاخون ایک داولی نمبر سخت سی دیر تو گڑے خلقی طور طبعی طور اللہ والی دا چا مسلمان انسان دے استعمال صحیح طریقے سے روکی اچھے غلط طریقے سے راکے نو کلا کلا ودے ڈوڑے سر عجب خوڑ لی تو درد اندازہ ہم درد شوی تو دے غلط استعمال کو ڈیر ناکار سیز دے نبار کیف دا جب لنبن آفت اگا شرک کول لی پخلوان دے پخلوان دے داس جملے ویل چاہے کہ دا اللہ دا شرک بوئی راضی دا غینا
دا رجی وی لمنه آفت دی. او دا غی د صلاح بنیادی خبره څه شه ده؟ ربی الله، یعنی کلمات لا اله الا الله.